السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. په دې ویډیو کې تاسو ته اپلیکیشن ښایم چې دا کې پرمټ کولی شو د تصویرانو بیکګراوند چینج کو، یعنی تصویرانو ته کلر ورکولی شو او د تصویرانو بیکګراوند شا چې کوم ده دا هم تبدیلولی شو ډېر په زبردسته طریقې باندې. هیله ده چې ویډیو تر پایه وګورئ. که چینل مو نوي سبسکرایب کړئ چینل د سبسکرایب کړئ، او که زما دغه ویډیو تاسو په فیسبوک پاڼه ګورئ نو پیج د سره لایک کړئ. تاسو به ول پلی سټور ته ورشئ او په پلی سټور کې به ورته ټیلیپورټ فوټو ایډیټ دا به ورته انسټال کړئ. زما سره انټرنیټ اوس فعلحال نشته دی، زه آفلاین یم. نو که چېرته تاسو سره انټرنیټ وي، تاسو چې هلته ټیلیپورټ فوټو ایډیټر ولیکل نو هلته به تاسو ته انسټال راغلی وي، په انسټال به کلیک کوئ. زه یې اوپن کوم، ما تېر انسټال کړی دی. کله چې دا تاسو اوپن کوئ نو د دې به اول تاسو ته کیمره اوپن شي. د ګورې کیمره یې اوپن شوه نو تاسو کولی شئ چې په دې باندې تصویر واخلئ او فوري د اوسني تصویر بیکګراوند هم ور چینج کړئ. خو موږ ګیلري نه راخلو نو دلته به تاسو په ګیلري د یو اپشن دی، پر دې به تاسو کلیک کړئ. کله چې پر دې باندې کلیک کوئ تاسو نو دلته به ورته تاسو تصویران خوښ کړئ چې د کوم تصویر بیکګراوند چینج کول غواړئ. نو دلته دغه تصویران دي ټول ما سره. خو که تاسو غواړئ چې په میموري کارډ کې یا دننه د موبایل په حافظه کې نو تاسو به د برنۍ 3 ډاټ یا 3 نقطې چې کوم دي دې ته به ورشئ. کله چې پر دې به تاسو کلیک کړئ نو دلته وګورئ ګیلري به لیکلي وي، دلته وګورئ ګیلري. تاسو به په ګیلري باندې کلیک کړئ. کله چې پر ګیلري باندې کلیک کړئ نو دلته به تاسو هغه تصویر راواخلئ کوم تصویر بیکګراوند تاسو چینج کول غواړئ. نو زه ورته یو تصویر راخلم. ګورئ ما ورته دا تصویر راواخیست. کله چې دا تصویر سلیکټ کړو نو په بهرنۍ سر کې ټیک مار نشان دی، په دې ټیک مار نشان به تاسو کلیک کوئ. کله چې په ټیک مار نشان تاسو کلیک کړئ نو دلته به تاسو ته وایي چې د تصویر سایز برابر کړئ چې څومره نه تر څومره پورې تاسو غواړئ. نو زه ورته وایم چې په دغه سایز باندې برابر صحیح دی. نو بیا به تاسو په دې بهرنۍ سر کې ټیک مار نشان چې کوم دی دا به بیرته پریس کړئ. کله چې پریس کړئ نو دلته به زموږ دغه تصویر اپلوډ شي دغه اپس ته. لږ انتظار کول غواړي ورته. ګورئ تصویر اپلوډ شو. نو د دې څخه وروسته به تاسو راشئ بیا په بیکګراوند باندې به کلیک کوئ. کله چې تاسو په بیکګراوند باندې کلیک کوئ نو دلته ګورئ زما د تصویر بیکګراوند چې دی دا چینج شو. دلته تاسو وینئ نو دلته بیا تاسو کلیک کوئ د لاندې چې کوم دی دلته پاریس لیکلی دی، دلته مختلف دي دا وګورئ دلته په دې لیکه باندې. نو چې په هر یو باندې تاسو کلیک کوئ دلته نو د هماغه بیکګراوند به تاسو ته راځي. ګورئ مختلف سایز مختلفو بیکګراوندز دي چې په هر یو ستاسو خوښ و پر دې باندې تاسو بیا کلیک کوئ او تاسو کولی شئ چې د دې د لارې خپل تصویر بیکګراوند ور چینج کړئ. نو ګورئ دا تصویر دپاره یو بیکګراوند ورکړو. نو دلته بیا د سکین کلر دی او بل د هیر کلر. هیر کلر کې تاسو د ویښتانو رنګ هم ور بدلولی شئ. ګورئ زما ویښتانو رنګ ته دلته ګورئ مختلف رنګونه ورکوي ویښتانو ته. او دلته بیا د کلیک 3x3 کله چې پر دې باندې کلیک کړئ نو ستاسو مختلف تصویران برابري. نو بیرته بیا کولیکس 2 چې کوم دی دا 4 تصویران برابري. خو راځو دلته په بیکګراوند بلور باندې کلیک کوو. کله چې تاسو په بیکګراوند بلور باندې کلیک کوئ نو تاسو د دې پر مټ باندې کولی شئ چې د تصویرانو شا چې کوم ده هر څه سیندري چې شاته وي د تصویرانو هغه بلور کوي. نو دلته کله چې تاسو کلیک کوئ ګورئ ورته نو څومره چې دغه ښکته دا نشان چې کوم دی دا ګورئ دلته څومره چې دا تاسو ښکته پورته بوځئ نو هماوره به د تصویرانو شا خړه شي. دا ګورئ دلته بیا بل دی کسټم بیکګراوند. کسټم بیکګراوند د لارې که چېرته تاسو سره په موبایل کې یو بیکګراوند یو سینري وي نو تاسو د کسټم بیکګراوند د لارې هم راوستلی شئ. کله چې په کسټم بیکګراوند باندې تاسو کلیک کړئ دلته ګورئ او دوباره به تاسو بیا راشئ سیټ کسټم بیکګراوند پر دې به کلیک کړئ. کله چې تاسو پر دې باندې کلیک کړئ بیا نو دلته تاسو ته وایي چې هغه تصویران چې کوم تصویرانو سیندري ده تاسو سره په موبایل کې نو هغه راوستل غواړئ. تاسو به بیا په برنۍ سر کې 3 ډاټ باندې کلیک کړئ. کله چې پر دې باندې کلیک کړئ نو دلته به تاسو بیا ګیلري ته راشئ. کله چې ګیلري ته راغلی نو دلته تاسو سره هر ځای کې چې تصویران وي په هر ځای کې چې وي نو تاسو هغې څخه یو سیندري ورته انتخاب کړئ. د بیکګراوند شا به هماغه رقم انتخاب شي. زه ورته دا انتخاب وم. ګورئ کله چې دا ورته انتخاب کړ نو دلته بیا په ټیک مار نشان باندې کلیک کوم. کله چې پر دې باندې کلیک کړ نو دلته وایي چې دا تصویر جوړ کا. نو بیا په ټیک مار باندې کلیک کوم. اوس همدغسې صحیح دی. ګورئ ګوره زما تصویر چې کوم دی دا یې تغییر کړ.
زما دغه بل بیګراونډ یو بل تصویر راواخیست، د دې تصویر په بیګراونډ باندې اپلای ک. نو ډیر په اسانۍ سره کولی شئ د خپل تصویرانو بیګراونډ چینج کړئ. او که چېرته اوس دا تاسو په موبایل کې یا په میموري کارت کې سیف کول غواړئ، نو تاسو بیا راشئ دلته د اپلوډ نشان دی، دلته وګورئ د اپلوډ نشان باندې به تاسو کلیک کړئ. کله چې پر دې باندې کلیک کړئ یو بله نوې مینو راځي، نو چې په برنۍ سر کې دلته دی، دلته تاسو کولی شئ چې د دې د لارې انسټاګرام ته دا تصویر کوي. دا وګورئ د فیسبوک د ورکولی شئ د دې طریقه. کله چې پر دې باندې کلیک کړئ تاسو به ډایرکټ فیسبوک ته بوځئ، هلته اپلوډ کولی شئ. خو زه وایم چې دا میموري کارت کې د ډاونلوډ شي، د موبایل ته د ډاونلوډ شي، نو تاسو به دلته ګورئ د ډاونلوډ نشان چې کوم دی، تاسو به پر دې باندې کلیک کړئ. کله چې پر دې باندې کلیک نو دا زمونږ په میموري کارت یا په موبایل د حافظه کې سیف شو. نو دا چې څنګه کولی شو تصویرانو ته بیګراونډ ورکو. زمونږ تصویران دي هغې ته لپاره نوی بیګراونډ ورکولی شو. ډېر ښکلی اپلیکیشن دی. که چېرته زما دغه ویډیو ستاسو خوښ شوي لایک کړئ، در سره شیر کړئ د دوستانو سره، چینل سبسکرایب کړئ، او که په فیسبوک پیج باندې ګورئ نو پیج د سره لایک کړئ. تر بل ویډیو تاسو په الله پاک سپارم.